بسم الله الرحمن الرحیم. ډېر محصلینو دا غوښتنه کړې وه چې د کوم درمل چې موږ مارکیټ کې استعمالوو اسټالوپرام شول یا فلوکسیټین شول یا وغیره نور درمل شول دا په کوم میکانیزم سره د ډیپریشن له منځه وړي او کوم ډول یې موږ باید استعمال کړو. زه لومړی د فتوی یا طریقه ښیم، هغې نه وروسته زه په درملو غږېږم. دا یو شخص د ورځني ژوند ده یا زه یا بل همدا شان ډېر اشخاص دي په اوسني دور کې بالکل خفګان لري. دا باندې یا په دغه شخص نه یو خبر وشو، دا خبر چې دا بد خبر ده یا دا خبر لومړی زه خوشحال خبر حساب کوم. خوشحال خبر ده کله چې خوشحال خبر په دغه نیوه شي نو دغه شخص تنبیه کیږي. کله چې تنبیه شي د تنبیه په صورت کې په دغه شخص کې ځینې هاپي کیمیکل دي، داسې کیمیاوي مواد دي چې د هغې په اساس دی خوشحالېږي، چې هغې ته موږ نوم ورکوو سیروټونین ده، ډوپامین ده، نارپینفرین ده، اډرینالین ده وغیره ډېر نور هورمونونه دي چې هغه د دې سبب کیږي چې یو شخص خوشحال کړي. کله چې دنې د خوشحالتیا خبر وشي، هر قسم خبر چې سبوتاید ده وده ده وغیره نور دا به خوشحال شي. د دې خوشحالتیا په صورت کې به په ده کې هغه هورمونونه کوم چې د خوشحالتي سبب کیږي لکه ډوپامین، نارپینفرین، سیروټونین دا به ریلیز شي. ریلیز دامونه دغې اعصابو به داسې خوشې شي وبوځي بلیا. کله چې ووتل که نارپینفرین ده، که ډوپامین ده، که سیروټونین ده، دا هورمونونه چې دې ته راوځي نو د هورمونو سویه به اضافه شي، یعنې لوړه به شي. کله چې لوړه شي دغه د هورمونونو اضافه والی د دې سبب کېږي چې تو هاپي کړي، یعنې خوشحال دي کړي. خو داسې معنا نه لري چې یو شخص ته خوشحال شي بالکل د ورځي احساساتي ده شي، نه. که چېرته مقصد سل هورمونونه ریلیز شول د نیمایي هورمونونه د دې اعصاب په اساس بیرته اخیستل کېږي چې دې ته ری اپټیک یعنې دوباره داسې داخلېږي. کوم هورمونونه چې شخص خوشحالوي هغه هورمونونه بیرته داخلېږي اعصابو ته. دغه د یو شخص د خوشحالتیا میکانیزم څه ډول خوشحال شو په لاندې ډول مو ووایي. که چېرته یو شخص بیا هم په دغه یو خبر وشو خو دغه بد خبر و، بد خبر اوس واخه ډېر دی ډاکټر صاحب. کله چې بد خبر وشي نو دا خبر دته ناخوښه وشي. ناخوښه دا معنی دا ناخوښ وي، خفه کوي ډاکټر صاحب. کله چې ناخوښه وشي د دې هورمونونو د دې ځای ته وتل پوسټ ساینپټیکل ویزیکل ته دې اندازه کمیږي. کله چې کم شي نو شخص خفه شي، شخص شي خفه شي. خو زه په نورمال ډول سره وایم چې دا خفګان نه ده. فرضاً زه وایم چې یو څوک تو ته په کور کې وایي چې زه تو ته اوده کم، دغه په ظاهرا کې یو خوشحالتیا شوه خو په تو کې یو خفګان ده چې زه نه پیسې لرم، نه کور لرم، نه به روزي څه ډول پیدا کوم. خو دا خفګان نه ده بلکې تو یو متوجه کوي چې تو ته اوده کړي، ته باید یوه غذا یوه نفقه پیدا کړي تر څو د خفګان د خوشحالتیا بدل شي. یا زه یا بل نن د کور نه وتلی ده، کور کې ته ووایي چې مړۍ نشته، روپۍ نشته، ته خفګان ونیوي. دې سیټ ته ډاکټر صاحب ژور خفګان نه یو، دا یو مسؤلیت ده چې تو ته خبره وکړه، دا خبره تو ته ناخوښه راغله خو د دې خبرې په مقابل کې باید ته وجنګېږي د دې لپاره چې دغه سویه د هاپي ته لوړ شي. دا خفګان یو مسؤلیت ده. خو کله که یو شخص دغه خبره چې ته یې ورته وکړي دا یې ونه مني، نه مسؤلیت ناکام پوت شي، هڅه ونه کړي، نو د هورمونو سویه دومره کمیږي چې دې صحې ته راشي چې دا سیر خپه خو چې و دومره خپه نه و، خو اوس دومره خپه شو چې دا د عادي تنبیه په مقابل کې جواب نشي ویلی چې دې ته موږ ډیپریشن یایو. دغه ډیپریشن یا ژور خفګان مو په تېره ویډیو کې په تفصیل سره یادوو. تاسې ولیدل ډاکټر صاحب چې یو شخص ته بد خبر راغلو، د دې بد خبر د ورتیا ونه لرله او دا چېرته لاړو ډیپریشن ته لاړو. یا بل مثال یایم، دا بد خبر ده په کور کې خدای نخواسته څوک وفات شول یا چا ډاکټر صاحب خپل ژوند یې لوسویر کړو یا وغیره چا ډېرې پیسې لرلې ونه څو په پیسې ختم شي، نو دا بد خبر ارڅي د دې خوشحالونکو هورمونونو اندازه په د پوسټ ساینپټیکل ویزیکل کې کوموي. کله چې کم شول دا ډیپریشن ته ځي، دا به ډیپریشن نه لګیا وي محتوا بس فکرونه او سوچونه کې. نو بیا یا زه ورڅم یا بل ملګری ورڅي ښې خبرې ورته کوي چې لکه پښتو کې یو متل لري سرونه ډېر وي ټپۍ ډېرې دي، ته مه خفه کېږه، دا بېرته راګرځېدونکي دي. پیسې کله وي کله نه وي، چې مقصد ژوند شته مرګ هم شته، چې مرګ ده نو ژوند هم شته، نه حتما دا چې پیدا یو مړه کېږو حتما، نو دا بیا لږ څه خوشحالېږي. خو ځینې بیا په دومره ژور خفګان کې لوړ شي چې بس غراض زما په ویه دومره بېواسه شي، دومره کله نرسمان شي پښتو کې
چې اکبر بچه لاټ نه جوړي داس نه چې مچ پکې نه دی د مچ نه لري کړه مچ هم نشي لري کوي دته بیا ژور خپګان ډیپریشن دی دې پر ډاکټر صاحب بیا مونږ دوی ورکو دې دوی وختونه ډیرو کړی و سلیکټیو سیروټونین ری اپټیک انهبیټر د سیروټونین داسې مواد دي چې یو شخص خښلوي کله چې سیروټونین کم شول دا سیروټونین ری اپټیک تر سره کیږي د دې سیروټونین ری اپټیک موږ اوس موندو کله چې بانشي نو موږ دا درمل ورکو فلوکسیټین اسټالوپرام سیټالوپرام سټرالین او همداشان ډیپوکسیټین او بل چې د ډیلوکسیټین د ډاکټر صاحب کله چې دغه درمل موږ ورکو سلیکټیو سیروټونین انهبیټر نو دغه ری اپټیک میکانیزم د کوم په اساس چې د مواد بیرته اخیستل کیږي نو دا به بانشي کله چې بانشي سویا به دلته شي لوړ شي کله چې لوړ شي شخص به چیرته لوړ شي خشول بشي ډاکټر صاحب دا د دې میکانیزم په اساس یو شخص د خشولتیا سبب کیږي بیا هم په رواني ډول سره په دوی ډول سره یو شخص درملنه 100% دوی نه دو مونږ په اوسني دور کې چې ډېر خلک که تاسو پښتنه وکړئ چې زه پیسې هم لرم خپایم خو ځینې اشخاص پیسې هم لري خپا دي خو دا کې خبره شته دا روحي ډول خپا دي کوم ډول سره روحي ډول دا ډول چې مو مخکې دونه وکړه چې الله په قران کریم کې حروف مقطعات الف لام میم کسب پیدا کړل لیکل دا دې معنی یوازې الله پاک پیږي خو موږ معنی داسې کې مفسرین داسې چې الف معنی اول لام معنی لازم دي میم په مسلمان باندې چې قران کریم زده کی موږ ته څه ډول اول مشون پیدا شو ټلیفون نو اسکی ورکو ځکه د خفګان باعث کیږي نو دا درمل چې کله موږ یو شخص ته ورکو سلیکټیو سیروټونین ری اپټیک انهبیټر دا درمل فلوکسیټین اسټالوپرام سیټالوپرام سیرټرالین ډیپوکسیټین ډیلوکسیټین ارسی دا غری اپټیک میکانیزم بندوي سویا د تلوړیږي شخص خوشحاليږي ځینې درمل به امر هم شته سلیکټیو ډوپامین ری اپټیک انهبیټر یا سلیکټیو نارپینفرین ری اپټیک انهبیټر مارکیټ کې شته هغه به بل ډول وایي خدای خبره کم کله چې ژور خپګان نه شخص روزي سړی خشول شي او بل ناروغي شته کچېرته یو ډاکټر یا یو څوک په غلطۍ سره درې درمل وخوري یا دې سره داسې مواد استعمال کړي چې استعمال توصیه نه وي شوی نو دغه اندازه دومره لوړېږي چې شخص مانع ته لوړ شي مانع بیا ډاکټر صاحب څه ډول ناروغي ده مانع جنون ده دا شخص بس یا زه د الله تعالی مې وتخپا یم په دنیا کې بل څه نشته پیسې زه لرم بچا سره مو لیدلې دي یو ګیفټ یم ځینې خلک بیا عین وخت کې دا دوړه لري یو پول دوه پوله په بای پول کې شي کله روغ وي کله لیونا شي کله لیونا شي کله روغ شي کله روغ شي کله لیونا شي موږ روغ لیونا ته یو روغ لیونا نه خایم بلکې دا سره روغ لیونا وي چې کلینیک ته ترشي ته صح افغان نیولم بس خپایم بس نو سي چې ته چې نشي یو څه پوښ نه راکروغ نه چا نه دي او وځي چې کله وځي دا روغ دي ډاکټر سره ولا صح خپای دې ته روغ لیونا یې دې باندې موږ په خپل ځکه میکانیزم وایو چې تیرې ورځې د درس په ترتیب کې د دې درملو میکانیزم یو چا وخت په دا میکانیزم سره موږ د دغه خوشالون کې مواد او اندازال وړو او یو شخص باید چیرته لور شي خوشاله تلور شي په خوشاله ډاکټر صاحب